مونږ د هر محفل بلد خلک یو مونږ د هر محفل بلد خلک یو کله تقریر کله رباب ته کښېنو ته چې نن څه وایې کولی یې ته چې نن څه وایې کولی یې وخت به راځي بیا به حساب ته کښېنو چې هر څه کېږي نن ورځم ورته اظهار کومه چې هر څه کېږي چې هر څه کېږي نن ورځم ورته اظهار کومه عمر مې تېر سو لا تر څو به انتظار کومه که یې د سترګو په تول وتلې د زړه په کاڼي که یې د سترګو په تول وتلې د زړه په کاڼي هره لحظه ورسره مینه یو خروار کومه او شیخه که ته په کال کې یو ځلې لیدو ته ورځې شیخه که ته په کال کې یو ځلې لیدو ته ورځې زه یې په کور کې توابونه هر سهار کومه دا بیت بیا ورو او شیخه که ته په کال کې یو ځلې لیدو ته ورځې زه یې په کور کې توابونه هر سهار کومه په ننواتو په جرګو نیازه یې هېڅ ونه شول سم دم ورځمه تعویضونه یې په پلار کوم دا چې په ما پورې خندا کړي ملامته نه ده دا چې په ما پورې خندا کړي ملامته نه ده دا لا تر اوسه لیونو سره عادته نه ده او ته به دنیا لرې دولت لرې سکون نه لرې یاره زما دا غریبي خو بې حکمته نه ده دا بیت بیا ورو ته به دنیا لرې دولت لرې سکون نه لرې یاره زما دا غریبي خو بې حکمته نه ده تا د هوس په تله خپل سرمایه په تله خپل سرمایه وبایلله ګرانې د حسن خزانه دې سلامته نه ده او په نیازي باندې د حیا خولې راماتې شولې دا ستا د حسن د ګرمي له حرارته نه ده وایي ستا په غېږ کې مې دمه وای او ستا په څنګ کې در سره وای ستا د حسن په تخت ناست وای او ستا د مینې سرمایه وای او ستا څنګل وای زما سر وای ستا زلفان په ما خواره وای او نه غماز وای نه بېلتون وای بس یو ته وای او بل زه وای تا په ډکه خوله خندلی زه لا ستا په تماشه وای زموږ مینه پخوانۍ وای هوغه تېره زمانه وای او زه همغسې زلمی وای ته همغسې وړه وای زه همغسې زلمی وای او ته همغسې وړه وای ما زارۍ درته کولی او ته خندانه ته کشنه وای د رندانو سره مل وای ستا د شونډو پیمانه وای یو کتاب وای یو نیازی وای یو قلم بل کتابچه وای چې په نصیب می سعادت ستا د خدمت شموري راته اسانه به بیا لاره د جنت سموري چې سعادت می په نصیب ستا د خدمت شموري او راته اسانه به بیا لاره د جنت سموري او ستا د وجود واړه دردونه دې رب ماته راکړي ستا د وجود واړه دردونه دې رب ماته راکړي او زما د ستا د زړګي مینه او محبت شموري او زما په سترګو قدم کښېږده چې جنت ووینم زما په سترګو قدم کښېږده چې جنت ووینم رانه راځي به زما پاک رب العزت شموري او زما د ټول عمر خدمت باندې پوره به نه شي راته رایاد زما د ټول عمر خدمت باندې پوره به نه شي او راته رایاد چې ستا د یوې شپې زحمت شموري او دا ستا د لطفو دا ستا د مهر و محبت او عاطفې په وړاندې دا ستا د مهر و محبت او عاطفې په وړاندې ورته عاجزه کرامت د بشریت سموري او نیازی چې دې ستړې دنیا نه ستړی راشم او ستا جنتي غېږې کې را ماته راحځي لمن مې ډکه ده د کاڼو خو څوک نه پرېولم لمن مې ډکه ده د کاڼو خو څوک نه پرېولم په عادتونو کې دا یو عادت د غره لرم وایي زما له خولې سوې سلګۍ ووته انسه زما له خولې سوې سلګۍ ووته او ستا چې له کلي نه ډولۍ ووته زما له خولې سوې سلګۍ ووته او ستا چې له کلي نه ډولۍ ووته شمال دې مخ نه لوپټه پورته کړه او که له ورېځې نه سپوږمۍ ووته دا بیا شمال دې مخ نه لوپټه پورته کړه او که له ورېځې نه سپوږمۍ ووته د محبت تبې نیولی یمه ځکه مې تا پسې خولګۍ ووته د محبت تبې نیولی یمه او ځکه مې تا پسې خولګۍ ووته زما په لمن د صبر اور ولګېد زما
په لمن د صبر اور ولګېد چې له حجابه ناوکۍ ووته او بیا به هغو سره توفیر نه لرو انصاف بیا به هغو سره توفیر نه لرو که مو له منځه دا بګړۍ ووایي ګرانې لرمه وبال تږی یمه ګرانې لرمه وبال تږی یمه او زه له مودو د وصال تږی یمه ستا د وصلت د یو باران په تمه د للمې ګل یم له کال تږی یمه او خوږې مې نه شوې په بل ښکلې سترګې زه خو به ستا د جمال تږی یمه د زړه دې مه منه نیازیه یاره درته به جوړ کړي جنجال ویښه نه راځي په خوب کې راسي ځان کړي خمار په لیونتوب کې راسي او دا لا وړه ده په زړه لوبې کوي اور به کړي بل که پیغلتوب کې راسي دا لا وړه ده په زړه لوبې کوي اور به کړي بل که پیغلتوب کې راسي له ډېره خیاله چاته نه ورګوري لکه پښتون چې زلمیتوب کې راسي او تاثیر یې پرېوځي په دا واړه ښکلو یار مې محفل ته داسې روح که تویې سترګې نه مړېږي دومره ښایست یې ناویتوب کې راسي او چې په معنا د سړي وپوهېږي نیازی به هله سړیتوب کې راسي تا په رخسار د خولو نم اوري لکه په ګلو چې شبنم اوري تمامه شپه ورته په تمه یمه د رب انوار په صوبیدم اوري او ورته جرګه شي قافلې د اوښکو ورته جرګه شي قافلې د اوښکو د ښکلو سیل چې په حرم اوري او تړون د مینې د چا وس کې نه وي دا لعزل لوح قلم اوري او زه به یې ښکل کړم په دا دواړه سترګو چې د جانان چېرته قدم اوري او نیازه یې چېرته دی لایق د مینې دا خو د رب فضل و کرم اوري زړه دې مه خوره در سره یمه جانانه زړه دې مه خوره در سره یمه جانانه د وفا په تول پوره یمه جانانه د نړۍ قند و نبات به درنه هېر شي او زه له شاتو نه خوږه یمه جانانه د یارۍ خواږه مې هېڅ نه دي څکلي لا خو اوس ډېره وړه یمه جانانه او د میوند دښتې میرې راپسې مړې دي د میوند دښتې میرې راپسې مړې دي زه همغه پښتنه یمه جانانه وایي هر څه دې لاړ شي خو عزت دې نه دي بس د انسان انسانیت دې نه دي نفرت کینه تعصب دې ورک شي بیخي مینه دې نه ځي محبت دې نه ځي ستا د سر شال زما د غیرت نښه ده زما پښتنې خورې ستا پت دې نه ځي او په کائناتو کې ښایسته کائن دی د بشریت دا کرامت دې نه ځي او ننګ و ناموس ساتې د سر په بیه پښتونه ستا دغه عادت دې نه ځي او وخت که بدلیږي نو بدل دې شي خو له دې نړیه عدالت دې نه ځي د علم پوهې په مټ مخ ته به ځو زموږ له ځوانانو علمیت دې نه ځي او نیازه یو بل ته به مینه ورکړو زموږ له منځه صداقت دې نه ځي په الزامونو د باور ټیټېده نه منمه په الزامونو د باور ټیټېده نه منمه بې ننګه سر ته د نظر ټیټېده نه منمه او ساده پښتون یم ډېرې نه وایم خو لنډه دا چې سر مات منمه خو د سر ټیټېده نه منمه نیازی صاحب ډېره مننه د غزل او مزل پاڼې او همداشان د یوټیوب چینل درنو لیدونکو دا و له نیازي صاحب سره یو کوچنی شانتي بانډار تر بیا چې موږ تر یو بل شی راځو نو پر همدې ځای اجازه راکړئ د لیاله په امان